بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نننے چې زمونږ کوم کلاس دی په فوټوشاپ کې، هغه مونږه فایل ایډیټ، ایمیج او لیئر، لیئر مینیو مونږ په ډیټیل باندې ویلی و پرونی کلاس کې. نننے چې زمونږ کوم ټاپک دی، هغه دی زمونږ سره سلیکټ، یعنی په سلیکټ کې به مونږ کار څنګه کوو. تاسو به د کنټرول ان په ذریعہ باندې نیو لیئر کریئیټ کوي، او دا به چشه کوي انټر کوي. چې کله تاسو انټر کړو، لکه اوس مثلا زه د دې جگہ نه یو تصویر رکھتوم، او هغه تصویر لکه اوس مثلا زموږ چیرې بروشرز جی فی جی فایل کې، نو ما سره مختلف قسم کې ډیټا موجود ده. یو ځای نه زه څه ډیټا راوچتول غواړم، لکه اوس مثلا زموږ چیرې دا دی، زموږ سره دا مې اوپن کو، نو زما سره دلته رالی. چې کله زما سره دلته رالی ده، نو په دې جگن کې استاذ راشي سلیکټ ته. چې کله سلیکټ ته تاسو رالی، نو ته سوې په دې جگن کې وي چې یاره کنټرول اے. نو د کنټرول اے په ذریعہ باندې زما سره چې دا څومره سلیکشن دی، دا به زما سره اوس کې ګوره. کنټرول اے چې کله ما نو اے ٹو زیڈ په دې جگن کې تاسو خیال کوئ، دا د کرښو چې کوم نشانونه دي، دا بارډر باندې چې تاسو ته ښکاري، دا زموږ سره څه شو سلیکټ شو. کنټرول ڈی و بیرته به ختم شي. خو د دې جگن نه کول تاسو غواړئ، دلته په آل باندې کلیک وکړئ، دلته به ستاسو سره شیشه شي سلیکټ رسی شي. کنټرول ڈی پسې بیرته ووا، یا ته وایې چې کنټرول اے سلیکټ دی کو، ته وایې چې زه بیرته دا ڈی سلیکټ کمه، نو دلته راشه کنټرول ڈی ووا. شارټ کټ کی په ذریعہ باندې کې، نو کنټرول ڈی وو کو، د دغه په ذریعہ باندې نه کې، نو په دې باندې کلیک وکړه، ستاسو سره بچ شیشه شي سلیکشن ختم شي. بیا سلیکټ په دې جگہ کې تاسو چې ری سلیکټ کې بیرته، کو چرته ته ری سلیکټ کول غواړي، نو شفټ کنټرول ڈی شارټ کټ کی په دې باندې، یا ته په دې باندې کلیک وکړه، نو بیرته ستاسو سره دا چې شیشه شي سلیکټ بد شي. بل دے زمنگ سرا انورس، انورس د ټولو نه اهم ترین چیز دی. لکه څنګه لکه اوس مثلا زه کنټرول ڈی وم، کنټرول ڈی چې زه دا سلیکشن ختم کم، سلیکشن زمنگ سرا دې جگن نم کیږي او دا هغه جگن نم کیږي. او دې جگن نه شي کیږي چې رقم سلیکشن ته کول غواړي، هغه سلیکشن ستا سره کیږي. لکه اوس مثلا ما سلیکشن وکړو، صرف کلیک مې وکړو، چې کلیک ما کله وکړو، نو زما سره چې کم اوټر موست بارډر وي، هغه زموږ سره شیشه شو سلیکټ شو. لکه زه دام سلیکټ کول غواړم، نو شپ بټن به پرې سونیسم چې دغه سلیکشن زما سره ختم نه شي. د شپ بټن به په کیبورډ کې پرې سونیسم، او دلته به یو کلیک وکړم، دا به زموږ سره سلیکټ شي. دلته به هم کلیک وکړم، دا به زموږ سره سلیکټ شي. او د دې په دې مینځ کې به کلیک وکړم، دا به زموږ سره شیشه شي سلیکټ شي. یعنی دا زموږ سره اوټ چې کوم بارډر دی، هغه زموږ سره چې شیشه سلیکټ شي. د دې خصوصیت څه دي؟ د دې خصوصیت دا دي چې یاره دا زه اوس کله انورس کمه، نو زما سره به څه شی کیږي چې کوم دا اوټر بارډر دی، دا سلیکشن به زما سره ختم شي، او صرف او صرف دا اندرونی چې کوم سلیکشن دی، دا به زموږ سره پاتې شي. لکه زه سلیکټ او په سلیکټ کې زوام چې یاره انورس، نو چې کله ما انورس وکړو، نو ګوره زما سره چې کوم سلیکشن و، هغه دې طرف ته راغلی. بیا به راشي تاسو په دې باندې به کلیک وکړئ. یعنی دا د دې جگن به تاسو څه شی کوي، دا کنټرول سی کوي لاول، او بیا کنټرول این په سی ووي، او بیا دلته راشي ترانسپیرنټ ته. په ترانسپیرنټ باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ، د دې پیدا د ته درخیم چې یاره ترانسپیرنټ ما ولې کلیک وکړه، نه لکه پیدا د دې څه ده. په ترانسپیرنټ باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ، دلته به ستاسو سره دا پیج کریئیټ شي. بیا به دلته کلیک وکړئ، او کنټرول وی به پسې ووي. چې کله کنټرول وی پسې ووه، دا زه اوس لږ کوټه کول غواړم، یعنی سایز انتهایی ډېر غټ دی، چې موږ ته په اسانتیا باندې دا چشی شي ویزیبل شي، یعنی چې موږ ته ښکاري په اسان باندې. دې باندې به ډبل کلیک وکړئ. چې ډبل کلیک دې کله وکړو، دا به زموږ سره څه شی شي یو قسم لا، دا به زموږ سره سلیکټ شي. دا فایل ډېر هیوي دی، نو ځکه دا په اسانه باندې نه کیږي، ټایم اخلي. ښه، دا سلیکټ شو. بیا به راشي تاسو دې کراپ ټول، او په کراپ ټول چې کله تاسو کلیک وکړو، اوس به دلته کلیک وکړئ، او دا به څه شی کوي، انټر کوي. د دې پیدا به وسی، د دې پیدا به دایي چې یاره زه اوس دا تصویر د دې جگړې نه، ما خو سلیکشن دلته چې په دې جگړې کې کم وکړو، نو ګوره دا سپین ځایونه ته ختم شول اټومیټیکلي، او ما صرف او صرف د انورس په ذریعه باندې د دې تصویر د دې ایمیج ما سلیکشن وکړو. تاسو اوس په پی این جی پاپ کې سیو کو. د دې خصوصیت به زموږ سره دای چې دا تصویر موږ په کم ځګنی باندې ګدو، د اغزي کلر به دا خود به خود چشه کوي، بیک گراوند به د اغزي خود به خود لګي. نو دا به زه کنټرول شفټ اس په ذریعه باندې چشه کوم، سیو کوم، کنټرول او شفټ، یعنی دا زه کنټرول شفټ دا دواړه به پریس ونیسم، او د اس بټن به ووم. بیا به راشم په دې ځګنی باندې به کلیک وکړم، او دلته به راشم پی این جی لا، په دې پی این جی باندې به کلیک وکړم، او بیا به زوم چې دا زه په ډیسکټاپ باندې سیو کول غواړم. کو نوم والا ته څه ورکول غواړم، لکه اوس مثلا زوم به شیره لوګو، نو موږ سره لوګو ده، او دا څه شی که سیو که دلته دا اوکے که، نو چې کله دې اوکے کو، لکه اوس مثلا دا زموږ سره سیو کیږي، دلته خیر کوي چې دا کرښه ورسېږي، دا به زموږ سره سیو شي.
بیا راشي دلته نو سره دادې راغې. نو تاسو اوس خیال کوئ دلته ګوره دې جګړې کې تاسو ته ما د مخکې نه ویل چې دا هغه هغه دی چې په کوم ځګړې باندې تګ دی د هغه ځي کلر به دا څه شی کوي اختیار ګوره بیک ګراوند دغلته زموږ سره څه شی شو ګرین دی اوس کو دې جګړې لرا والی نو په دې جګړې کې به زموږ سره خیال وته کوئ ګوره د هغه څیز کلر به دا اختیار چې په کوم ځګړې باندې ته دا تصویر دی د هغه ځګړې بیک ګراوند چې دی هغه به دا خود به خود څه شی کوي روجتای. نو دا زمنګ سره د دې خصوصیات شلو. نو زمنګ سره په انورس باندې چې شي کیږي چې رقم سلیکشن تا کله دي ته وی چې را ما سوال سلیکشن دي ته وی چې را زو الټا سلیکشن وکم الټا سلیکشن دی وکړو نو په دې دار وته چې را تا تصویر د پی جی پام په شکل کې سیو کو او دغه تصویر اوس چې ته په کم ځګنی باندې دې ایڈجاست کړي نو د هغه ځګنی بیک گراوند به خود به خود درو چې یعنی دې ځګنی کې سپین بیک گراوند اوس چې کله ما په پی جی پام کې سیو کو نو دا بیا چې شي کوي د هغه ځای کلر روچتای بیک گراوند روچتای چې په کم ځګنی باندې کم قسم کلری نو ګوره تاسو ته خیال کوي ګوره دا به زموږ سره په دې ځګنی کې څه شي وایټي سوچم دی ورته دې ځګنی کې څه شي به کوي ته کلیک وکړه یعنی چې په کم ځګنی باندې تا دا تصویر کې خوستو نو دا هغه ځګنی کلر به دا چې شي کوي خود به خود روچتای بل دې زموږ سره کلر رینج اوس په کلر رینج باندې شکل تاسو کلیک وکړي نو په دې ځګنی کې زموږ سره دوه درې قسم چیزونه دي دلته تاسو وی شي یو ایمیج دی بل زموږ سره شي دی سلیکشن دی په ایمیج باندې شکل تا کلیک وکړو لکه اوس مثلا زه وامه ټول دا سلیکشن ختموم کنټرول ڈی درا باندې دلته کلیک وکړو بیا را لرم سلیکشن ته په سلیکشن کې را لرم کلر رینج ته په کلر رینج کې مې دلته ویل چې را سلیکشن سلیکشن څنګه قسم کول غواړي ته وی چې را دا چې ستاره او چت کو او ته وی چې را زما سره چې دا کم کلر دی چې په دې تصویر کې دا کلر په کم ځای کې دی دا غږی سلیکشن دی وشي خیر ته تاسو کوئ لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره ما داس کلر سلیکټ کو نو چې کله مې دا کلر سلیکټ شو دلته سلیکشن دی دا به زه څه شی کوم لوډ کوم نو چې دا کلر په دې تصویر کې په کم ځای کې دی نو دا هغه ځګړي سلیکشن به وشي خیال ته تاسو کوئ ګوره ګوره دا تا ته یو کوشش یاره دا کلر هم دی او دا کلر په دې کې ویزیبلټي چې وانه هغه د دواړو سیم وا یعنی یو شانته کلر وي په دې کې دا دواړه کلر دي او په دې کې دا دواړه کلر دي نو لہذا تا ته هغه آئیډنټیفیکیشن یو قسم لاو کو شي کلر سا سره په دې تصویر کې په دې ځګنی کې په بل ځای کې سره نشته سلیکټ په سلیکټ کې کلر رینج ته وی چې راځوس دا سلیکټ کما یعنی په دې باندې دې کلیک کو چې په دې تصویر کې زموږ سره دا زیک دا قسم کلر په کم ځای کې دي نو سلیکشن باندې با کلیک وکړو دا به څه شي کی اوکے به کی نو چې کله دی اوکے کو نو ګورو زما سره څه شي کی ګورو دا و چې وارنینګ نو پیکسل ور سلیکټډ زما سره د مخکې سلیکشن کلر رینج په کلر رینج کې به زدل تا کلیک وکړم او دا به څه شي اوکے کوم نو ګورو زما سره بوز دا کلر شي دی دا کلر او دا کلر میچینګ کوي نو زموږ سره څه شي شو دا سلیکټ شو نو دا زموږ سره څه شي شو هغه د کلر رینج هغه خصوصیات شو د دې نه علاوه بل زوایم چې یاره ز په تصویر باندې اوس کار وکم یو خو طرف ته زموږ سره سلیکشن او بل طرف ته زموږ سره څه شي دی تصویر دی لکه اوس مثلا ز وایم چې یاره زموږ سره دا دی او دا ز لوټ کوم نو ګوره زموږ سره بس څه شي شي تصویر برا سره سلیکټ شو ګوره دام زموږ سره سلیکټ شو دام زموږ سره سلیکټ شو یعنی دا ټوله ایریا چې دا نه زموږ سره شش شول سلیکټ شو کوتي په تصویر باندې کول غواړي یا په کلر رینج باندې کول غواړي یعنی چې په کم ځګنی باندې ته هغه کول غواړي دا ځګنی نه هغه ستاسو سره شش کیږي په سم لا سلیکټ کیږي کله دې نه علاوه بل دې زموږ سره پیدر پیدر چې دی نو دا هم زمونږ سره انتهایی اهم ټاپک دی لکه اوس مثلا زه وایم چې دا زه د دې ځګنې نه د دې ځګنې پورې ما دا سلیکټ کړو بیا راله ما سلیکټ ته په سلیکټ کې راله ما پیدر ته لکه اوس مثلا زه وایم دا زه سلیکټ کوم لاول دا ما چې کله سلیکټ کو کنټرول سی مې کو او کنټرول ان او دا به زه وایټ ته کې واله ما دا به اوکے کوم بیا په ریموټ ټول باندې دلته به کلیک وکړم دا به کنټرول وی په ځای باندې راځي شک مې یو قسم لا پیسټ کوم چې کله ما پیسټ کو اوس دې ځګن کې تاسو خیال کاوي چې کله ما سلیکټ و ساری لیر 1 سلیکټ او په سلیکټ کې لیکيږي دې ځګن نه ښه دې ځګن کې خیال کاوي پیدر دا زمونږ سره کنټرول ڈی لکه زه وایم چې را دی لزوم
10% دغه ورکم لکه دې جگنه کې چې دا کم پیدر دې ته وی چې را دا 10 دې زه هم چې را کو 10 ورکوي او تو وی چې نه دا زه 12 کم او دا او بیا کا چې کله دې او کې کو بیا لاش لیر تا او په لیر کې په دې جگنه کې ورکلی چې را موړي پای لکه اوس بارډر ته ورکول غواړي بارډر څنګه ورکول غواړي په دې بارډر باندې کلیک وکړه او تو وی چې را دا زه 10 پیکسل بارډر ورکول غواړم چې کله زه کلیک وکم نو زموږ سره دا بارډر چې کوم دی دا به زموږ سره موټای بده دي 10% شي دي بارډر یعنی دا ما کله کلیک وکم 10% کم دی دا به زه موډیفای کوم بارډر او دا 10 په ځای باندې به ورکم 20 ګوره زموږ سره موټای چې شي شولا نورم سی واشولا سلیکټ موډیفای بارډر د 20 په ځای زه ورکوم چې دا زموږ سره 50 شي دا چې شي کا اوکے کا ګوره په دې جگنه کې تاسو خیال کوئ دا به تاسو ته په نظر باندې راځي دا زغټو ملک چې تاسو ته په اسانتیا باندې پته لګي ښه یې نه علاوه سلیکټ په سلیکټ کې موډیفای په موډیفای کې بارډر بارډر کې زوم شیر اندازه موږ سره 60 شي ګوره موټای بیا نورم سی واشي د خصوصیت دار شه ته بارډر ورکول غواړي اوس کنټرول بیک سپیس په سیو او ساسره بارډر چې شې شولې پیل شولې کنټرول ډی په سی ورته وو کنټرول زد ورته وو یا سلیکټ او په سلیکټ کې واستوي چې راز په دې کې سموثنس پیدا کوم یعنی سموثنس په کې څنګه پیدا کوم چې زه وایم چې را دې له زو د ون په ځای باندې ورکم 15 ا دامه چې شې کو کلیک کول چې کله ما کلیک وکړم په دې کې زموږ سره سموثنس پیدا شو یو قسم ده په دې تصویر کې تاسو خیال کوئ غا تصویر ستاسو سره شې کیږي یو قسم ده چینج کیږي لکه زه بل یو سلیکشن واخلم یو منټ دا زه د دې ځګنې نه بس کوم ما دا واخیستو یا دا د دې ځګنې نه ختم په یو وایټ فیج واخلی په وایټ فیج باندې او په لکه اوس مثلا د مخ سره دا شو مې سلیکټ په سلیکټ کې موډیفای بارډر په بارډر کې دیور په 60 د دې دیور په کنټرول بیک سپیس په ځای باندې بارډر بیا لاړی سلیکټ تا په سلیکټ کې لاړې موډیفای تا په موډیفای کې لاړې سموث تا ته وی چې را دا زه بیرته چې شي کوم 50 یې کوم د 60 په ځای باندې نو ګوره خیر تا کوي په نظر تاسو تل تر راځي چې را په دې کې دی رقم چینج زو غا چینج تاسو ته شوینه په نظر خو ته سین نه راځي خو په تاسو خیال کوي دا زه اوس دې ځای کې یو بل نیو لیر اخلم د کنټرول ان په مدد باندې دا زه اوکې کوم دلته یو لیر بل واخیست لاړم سلیکټ ته په سلیکټ کې لاړم موډیفای ته بیا بارډر ته په بارډر کې 60 ورکو بیا دې لما کنټرول بیک سپیس باندې کلر چینج کو بارډر مې ورکو موډیفای موډیفای کې سموث او زوم چې را دازم موږ سره 50 شي نو چې کله ما 50 کلیک کولو غوره د دې کلر او د دې کلر په مینس کې با زموږ سره فرق محسوس شي یعنی دا به زموږ سره لک ډار کې او دا به زموږ سره لک چشې وایټ ترته مایلې یعنی ما غا بي خي سیوا ورکو د 60 په ځای باندې 600 دلته 30 ور کوي 20 ور کوي تاسو مرزي د شي څنګه څومره ور کول غواړي نو دا چې زه کله کلیک کوم غوره سموث نیس پکې زموږ سره چشې شو پیدا کیږي یعنی دا به زموږ سره چشې دا زموږ سره لک ډار کې او دا به زموږ سره ډار کمی د دې نه علاوه سلیکټ او په سلیکټ کې موږ سره موډیفای وستو چې را ایکسپند کوم زه دا بارډر چې دا اندازه لګ غټ کوم د ګور په دې ځګن کې توی چې دا وان په ځای باندې اندازه 40 کول واړم او دا انټر کا خیلم دی ورته ګور زموږ سره دا چې شو ایکسپند شو او مزید ته دا ایکسپند کول غواړي د 40 په ځای باندې چې شو ورکا 80 ورکا چیرې پاسانه باندې تاسو ته ویزیبل چې تخکاری ور زموږ سره مزید نور شش شو ایکسپاند شو اوس یو چیرې سلیکټ او په سلیکټ تیوي چیرې راځي بیرته کانټریک کم مطلب دا چې بیرته لګرا سو کړاو کوم نو دا دلته تاسو ور کوي 10 د دې ځګن ته تاسو بیرته کانټریک کولای شئ ګور خیلم دی ورته لګ کم شو موډیفای او موډیفای کې زموږ چې دا زموږ سره ون شي او دا اوکې اوکې نو یو طرف ته دا زموږ سره شې کیږي لکه اوس مثلا کنټرول زیرو چې تاسو ته په صحیح طریقه باندې ښکاری دا زه ختمو دا موږ ختم کو بیا را لم دلتا سلیکټ په سلیکټ کې موډیفای په موډیفای کې بارډر دا می کو کې کو بیا لا نو سلیکټ په سلیکټ کې را لم ایکسپند تا په ایکسپند کې نیول شه را زموږ سره 80 شي ور نور مارشو بیا لاړم سلیکټ ته په سلیکټ کې موډیفای اوس د بیرته کانټریکټ کول غواړم څومره کانټریکټ کول غواړم چې دا زموږ سره 20 پاتې شي نو ګور اوس دا به بیرته کم شي
نو دا زمونږ سره چی شی شو په سلیکټ کې هغه موډیفای او په موډیفای کې بارډر سموث ایکسپاند ان کنټریکټ او د دې ځای کې پوره دا کار کافی ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې به دا لګ دا ګرو او سیمیلر دا به نور په بل کلاس کې ان شاء الله په ډیټیل باندې ډیسکس کوو. ځکه نه ورځې لپاره دا کار کافی دی، نو کوشش وکړو کوم مسالې تاسو ته پکې موږ تاسو کولای شي ان شاء الله موږ به تاسو مطمئن کوو. خو تاسو کوشش وکړئ چې پریکټیکلی ورک وکړي، په پریکټیکلی ورک تاسو وکړو نو پیدا به زیات نه زیات تاسو ته کېږي. خو که پریکټیکلی ورک تاسو نه کوو نو بره پیدا به درته انتهایي ډېره کمه کېږي. تاسو زموږ سره کانټیکټ هم کولای شئ، یعنی څه مسالې باندې ان شاء الله موږ به تاسو مطمئن کوو. کوشش تاسو وکړئ چې تاسو پریکټیکلی ورک ډېر وکړئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.